شکری بوی سادانم بو خیجی طالبا گنے لڑام پرشد گنو خیجی بیا بد شکری بوی سادانم بو خیجی سل بدر لزدکم پا اترکی دا چکو زانوڑی لیلو لیلو جانوڑی لیلو راش زمم چمت شیدی و رزی دس پرلو زانوڑی لیلو لیلو جانوڑی لیلو جانوڑی لیلو لیلو جانوڑی بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم امید لرم چټول یاران دوستان بخي روح جوړي ګرانو کوتون کو شارټس تاسو کته پته بدرته لګیږي اوس دا ملګری وای چې موږ داسې کوو چې زول غاڼې سیټ تارو حالت چکر او ک غاڼې کولو وی باران نشوي دي نو ځینې غاڼې بند دي ولې چې کوم خشاګه غي سوځي نو غلون دي نو موږ ګورو ک چته غاڼې کولو وی چې موږ ورشو او ګورو تاسو ته مخایي ګرور سیدو 400 تا او 400 کې چې کمی وه ابازو کلی تا په لار باندې زمون سفر ډیر خپل روانو په مخه کې راغله کباب ترسکون ترسکون مونږه کباب خوړ او هغه نه بعد زمونږ سفر سٹارټ شو بیا د ابازو د سین غاړې سایټ تا ګرور سیدو غاڼې لا دا ټیم ګاډی نه راکوشو او ګورې ورزو غاڼې ته دنه نو ښا غنیم سور کې دلته امونم شوې دي شنشن امون دي پکې دا بازو امون دي دا وګورې ښا درلم دي درلم درلم السلام عليكم خي سيادت خري السلام عليكم خي السلام عليكم مونږه درنه ورغلو خو درنه پور تقریبا یو غنټه پکشتره چې یو غنټه کې پور تیاریږي خو مرګري روته وي امر بلګي غند غبدان لسپین کو غني غنډه راي به جوړي کو او ماما جی لګیا دي پور تا اور بلای او ورته ور لړکای دا مرګري لګیا دي गंडे रे जोड़ी की सब मजा कई हो वाला पाके पात ना सो समदा वाला हां ओहो हले का वीडियो के में कोड़े त गठो के गंडे रे में फोड़ा पाके लगानी बताऊ जो हां हां उइताना बा उइताला बा गणे लाड़म ओ وغني به اوجوغو پورو راتا وای مړه شي پوری را واچول واه پور راچی راچی ایسه به یوخه غنی را لو ګور کا پور تیار شو مرګرو ځان سره غنی را واخستو پور کی به غنی لرو او به به تاسو ته خایو
غني راو اخستل غانه هم تاسو کتا چې تیار شول هرس او اوس چې کومه دې بس دا یو دا یګدو او بس به روانګي کو 2 hours later اگر یاران دل تناستی غټی وریجی او غړ سره چیس کی لکشان دی حلوا ولا راوالم او لکشان دی ولا سنور سره اوالند بکرینه همونګا نومان بای سپیشل او وینځ زمونګه زیت لاشی او زمونګه زینا سه حلوا وغیرہ سه غټی وریجی او خړی او زمونګ د بکرې ضرور ویزیت وکړي نومان بای شتره نه غا کوټ کړي او مونږ راغلو دا ټیم بکرې ته نو دا وای انور مرګری ټول چې کم یو دلته کې ولاړ دی بکرې کې سلام علیکم السلام علیکم خیه جوړی چوٹو څنګه خی جوړی السلام علیکم خیه جوړی رڈی مهربانی مهربانی خوشاله اوسئ کله هم تا صدی ته راشد غنی خان روډ باندې بالکل چتیری گئی داسې رزر سپیشل چاولی هم دی بکری دا ورسره هر یو شی اویلیبل دی دلته خوراک نو ضرور وزټ وکئ یو ځل راشد خامخا بس مونږ ټول ورځ چا صدا کې تیر کا تاسو او قتل چې مونږه مالټې مخوړي غنی مخوړو راغو دلته چار صدې والی ورځې هم مونږه خوړي ډېر زیاته مزه وکا نو د نیکسټ بلاک تاسو انتظار کوو ان شاء الله تعالی او چې کومل ګرو مومن سویټس بیکری ته نه راغلي ضرور وزټ وکړئ راشي او د نیکسټ بلاک انتظار کوو ټول مزوري ته الله پامان